کوله مونږ پنیر کې مدام غرمه په ډبله به کوله مونږ پنیر کې مدام ستا و تړلې زما وینې پانډای هېره نه کي او ما به چوکي تړلې پاڼه راکوله به تا ما به چوکي تړلې پاڼه راکوله به تا خوږه جانانه د بوټه کې بټای هېره نه کي ډیر سم پزلو د درتلو سره ډیر سم پزلو د درتلو سره هر سره نه یې شو ستالی دو سره او ما بیگا صدا سے خوب لیدلې دے ما بیگا صدا سے خوب لیدلې دے لوګې دې مام کوما د لختو سره او داوی د سړی د لیوانتوب ثبوت داوی د سړی د لیوانتوب ثبوت زړه چې پلار نزی د مزو سره داوی د سړی د لیوانتوب ثبوت زړه چې پلار نزی د مزو سره او یزمنګ خپلو پښتنو خلکو یزمنګ خپلو پښتنو خلکو خې کانې مونږ کړې په پښتو سره او ستان نکا تما پتا ما ان کلینور ستان نکا تما پتا ما ان کلینور شوګر خو زیاتیږي د خوږو سره ډیر ښه شی دی بیا وایي ستان نکا تما پتا ما ان کلینور شوګر خو زیاتیږي د خوږو سره او غزل لګي پمندو تړلو در په در ته اوم پمندو تړلو در په در ته اوم زندگی سومره په ټکر ته اوم او ناتر سیارا تا ته نه خبروم ناتر سیارا تا ته نه خبروم د مینی تا او په خپل زیګر ته اوم او دا چې دا دومره ډیر غمونه غمم دا چې دا دومره ډیر غمونه غمم لکه په ګوټ کې سمندر ته اوم او ګرانا چې ستا سترګې پکې نه وینم گرانا چې ستا سترګې پکې نه وینم څومره په ګرانا مازیګر تېروم او چې ستا په زړه کې ځان لځای کوم چې ستا په زړه کې ځان لځای کوم لکه چې لار د غره په سر تېروم او بیا مې نظاره یار ته ونه ویل بیا مې نظاره یار ته ونه ویل بیا به شپه ځان سره په شر تېروم ګرانو مینوالو کلیوالو د مینی او خلوص ډک سلامونه زه د صاحب جان اندلیب د ارشد او د کیسر ډیره مننه کوم چې مونږ له دې محفل کې بلنه راکړه او د اندلیب صاحب او د ترشا طاهر خو زه په خصوصي طور باندې